پہلا پنشمنٹ زما پہلا پنشمنٹ دا وخت بخره دویم پنشمنٹ روزه بخره دریم پنشمنٹ 50 پیری با عمران خانم 50 پیری با عمران خان زندہ باد وے صحیح شو و عمران خان پہر دے دا پاکستان دویم دو امت مسلمہ وے پہر دے دریم نمبر لے پنشمنٹ شو استقبل پنشمنٹ وایا پنشمنٹ نمبر 2 روزي او برید پخره صحیح شو او پنشمنٹ نمبر 3 ښکارا به وي چې کې بدل وې زغټ بلوم چې تاسو سره ما میچ کو 20 پیری به وي اوکے قسموں کا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو ماں میچ بیلو زبا پنشمنٹ کوم کلمہ میں دے رکھلا تم کلمہ تے رکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے میں بیل پنشمنٹ پکوما خپانا رہے کہ مالگڑا ٹول ڈبل ٹیپ لائف لک شیئر کے لائف لک شیئر کے انشاءاللہ وحیدہ نواب بھائی لاس میں وہ جابلا نہ کرے وحیدہ پائے چې دا گیم مو تینو ګټه کنه بس یم شپاغ وی دا یو گیم تینو ګټه پنشمنت سر کو دیو داود جی وای قربان پریونت خان تھینک یو جیوالی دے دو لاس کے وہ کرے پرانی گڑا جابلا تھینک یو ویری گڈ پریونت خان اس کے بعد اوپر جو ٹاپ پہ وحید پرانی بیٹا اس کا میں ادھر آ جاؤ جیو تھینک یو پریونت خان گاش ڈبل ٹیپ انشاءاللہ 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 گاش ڈبل گاش ڈبل گاش ڈبل پندرہ خارون بھائی لاس میچ کے ڈوبے نے ون کی گورے خارون بھائی جیو جیو ویری گڈ جیو ویری گڈ ورکس دے برو جیو ایم اشفاق خان زبردست یو میچ تا کوا ګټو پنشمنٹ دا سب پنشمنٹ دا پنشمنٹ والا خونو ولی نشته دی کلمه دې تیرا کړی دا 20 پیری دا وایا پری میچ ما درته ویل چې پری میچ دی ما درته پریم ویل نشته دی چې پریمری پری نشته دی دا میچ ته به تختې نه پنشمنٹ نه نیم تختې دلی تختې بنا زه نه یم تختېدلی پنشمنٹ نه پنشمنٹ نه زه نه یم تختېدلی پنشمنٹ کوا دا ته مې ویل چې لاست میچ تیرا ټوپې نه پری میچ وین کپلی دا ته مې last match کې punishment سکرین کاوه. ریکارډینګ کې وګوره سکرین ریکارډینګ کې وګوره نه سکرین ریکارډینګ دی پریک دا پنشمنٹ کوا پنشمنٹ دا څه تا پنشمنٹ ویلو پنشمنٹ یې سیټ کړو ها پنشمنٹ دی څه دی ویلو گیم دا پنشمنٹ دی بیم کې مم دا تکړه دی پړمبي کې مم دا تکړه دا پنشمنٹ دی بیم کې مم دا تکړه دی پړمبي کې مم دا تکړه دا غیمه او تختې دی کنه دا بړوا بچیا دې تستا اوقات وای